الرحمن الرحیم. فصل این همه که گفته شد بحث نفی جهت بلم در فعل مستقبل بود، چون خواهی که لام تاکید بانون تاکید بنا کنی، لام تاکید در اول فعل مستقبل درار و نون تاکید در آخری او زیاده کن و لام تاکید همیشه مفتوح باشد و نون تاکید در دو نون است، یکی نون ثقیله دوم نون خفیفه. نون ثقیله نون مشدد را گوین و نون خفیفه نون ساکن را گوین و نون ثقیله در 14 کلمه در آید و نون خفیفه در 8 کلمه در آید. دی زین مخ کی نفی جهت بلم وشو، اوس د نون لام تاکید بانون تاکید ثقیله و خفیفه د دی گردان در تخی. لام هم تاکید د پار راضی، نون هم تاکید د پار راضی، دی که ڈبل تاکید وی. لام تاکید بد فعل مستقبل پاول کے راضی، دا لام ب مفتوح وی فتح بوی پہ، او نون تاکید ب آخر کے راضی. نون تاکید دو نون دی، یو نون ثقیله دی یو نون خفیفه دی. نون ثقیله مشدد نون توي او نون خفیفه ساکن نون توي. اوس طریقې ته ګورئ، نون ثقیله به د 14 واړه صيغو کې راځي او نون خفیفه به د 8 صيغو کې راځي. نون ثقیله طریقه به وایو، یو د نون ثقیله خپل حرکت د نون او یو د ما قبل دی، چې د نون ثقیله نه ما قبل کم حرف دی. اول به د ما قبل حرف وایو. اغه زینو کې چې په فعل مضارع کې په آخر کې 5 زینو کې ضمه راځي، واحد مذکر غائب، واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم، جمع متکلم. دې صيغو کې به د نون ثقیله نه وړاندې فتحه وایو. څنګه به وایو؟ ليفعلن، لتفعلن، لتفعلن، لافعلن، لنفعلن. یعنی په لام باندې نون ثقیله نه وړاندې مونږه فتحه وویل. په شپږ صيغو کې با نون ثقیله نه وړاندې الف وایو. څلور د تثنیه او 2 د جمع مؤنث غائب او حاضر. خو فرق په دومره وي چې د تثنیو کې با الف تثنیه وي او په جمع مؤنث غائب او حاضر کې با الف فاصل وي. هغه تالیف فاصل وایي چې د نون بنایی او د نون تاکید په منځ کې فاصله راشي. څنګه ګورئ؟ ليفعلان، لتفعلان، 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 ليفعلنان، لتفعلنان. شپږو صيغو کې نون ثقیله نه وړاندې الف راغله. 11 صيغې شوې، 3 پاتې شوې. جمع مذکر غائب او جمع مذکر حاضر یفعلون او تفعلون کې به نون اعرابی هم لري شي او دا وو به هم لري شي او ما قبل به د نون ثقیله نه ضمه وایو تاکہ دلالت وکړي چې دلته وو حذف دي. څنګه به وایو؟ ليفعلن، لتفعلن. او تفعلین کې با واحد مؤنث حاضر کې به نون هم لري کو یا به هم لري کو، ما قبل به کسر پریدو چې د یا حذف باندې دلالت وکي، نو موږ به وایو لتفعلن. دا خو د نون ثقیله نه د وړاندې حرف حرکت مسله وا. اوس نون ثقیله به په خپله څه وایو، څه حرکت په وایو په خپله نون باندې، نو هغه اسانه دی. کم شپږو صيغو کې چې د نون ثقیله نه وړاندې الف راځي، د هغې کې به نون ثقیله مکسور وي، کسره به وي. ليفعلان، لتفعلان، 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 ليفعلنان، لتفعلنان. هغو کې به نون ثقیله مکسور وي په خپله. او نور 8 صيغو کې به نون ثقیله باندې په خپله فتحه وي. ليفعلن، لتفعلن، لتفعلن، لافعلن، لنفعلن، ليفعلن، لتفعلن، لتفعلن. دا د نون ثقیله بیان شو. ما قبل بس حرکت ته وایو، په خپله به په نون څه وایو، دواړه مې بیان کړو. باقي نون خفیفه چې دی دا په 8 صيغو کې راځي، په شپږو کې به نه راځي. په کومو شپږو صيغو کې به نون خفیفه نه راځي چې په کومو شپږو صيغو کې د نون ثقیله نه وړاندې الف راتلو. شپږ صيغې وې، 4 د تثنیه او 2 د جمع مؤنث غائب او حاضر. او د نورو صيغو په 8 صيغو په آخر کې به نون خفیفه راځي. نو نون خفیفه به په خپله ساکن وي
نو هغه 50 صيغو کې چې اخر کې ضمه واغي کې به نون خفیفه نه وړاندې څنګه چې نون ثقيله نه وړاندې فتح راتله دلته به هم فتح راځي او دوه صيغو کې چې د نون خفیفه نه وړاندې ضمه راتله چې واو ملری کړو دلته به هم ضمه راځي او په یو کې به واحد مؤنث حاضر کې به نون خفیفه نه وړاندې یا لری کو نون اعرابي بلری کو او الته به کسر راځي یعنی ليفعلن لتفعلن لتفعلن لا افعلن لنفعلن ليفعلن لتفعلن او لتفعلن دا طریقہ شو ګوري بحث فصلی همه کې گفتا شد دار سے چویر شو بحث نفی جهت بلم در فعل مستقبل بود نفی جهت بلم فعل مستقبل کې چون خواهی کت غواړي کې لام تاکید بانون تاکید بنا کنی چې لام تاکید د نون تاکید سره ته جوړ کې لام تاکید در اول فعل مستقبل در لام تاکید په فعل مستقبل اول کې راوړه ونون تاکید در آخر او زیاده کن نون تاکید په آخر کې زیات کا ولام تاکید همیشه مفتوح باشد لام تاکید به مفتوح وي ونون تاکید دو نون نون تاکید دو نون دی یک ثقیله و دوم نون خفیفه نون ثقیله نون مشدد راگوی نون ثقیله نون مشدد توي ونون خفیفه نون ساکن راگوی نون ساکن توي ونون ثقیله در 4 د کلمه درایت نون ثقیله په 14 واړه صيغو کې راځي ونون خفیفه در 8 کلمه درایت پاتو صيغو کې برازي اوس ما قبل د نون ثقیله بسنګ وي ما ته بیان کو کتاب کې ګوره ما قبل نون ثقیله در 5 محل مفتوح باشد په 50 زیونه کې به مفتوح و 5 محل این استودا 50 زیونه دادی واحد مذکر غائب واحد مؤنث غائب واحد مذکر حاضر او دو حکایت نفس متکلم یعنی واحد متکلم او جمع متکلم گردان کې ګوري و در 6 محل او پشپک زیونه کې به ما قبل نون ثقیله الف باشد د نون ثقیله نه وړاندې الف او 4 تثنیه سلور به د تثنیه وي و دو جمع مؤنث غائب او حاضر او دو به جمع مؤنث غائب او حاضر وی ليفعلنان لتفعلنان خدری دو محل الف فاصل درای دلته الف فاصل وی دا د نون بنایی او د نون تاکید په منځ کې فاصله راولي چې درې نونونه جمع نشي ليفعلنان لتفعلنان دې الف فاصل وي و در جمع مذکر غائب و حاضر په جمع مذکر غائب و حاضر يفعلون تفعلون کې با و دور کردا شود و بلری کړی شي و ما قبل او ضمه گذاشته شود ما قبل بضمه پر خودلې شي تا دلالت کړي بر حذف او چې د وضع حذف د و باندې دلالت وکي ليفعلن لتفعلن و الصيغه واحد مؤنث حاضر تفعلین کی یا دور کردا شود یا بلری کړی شي و ما قبل او کسره گذاشته ما قبل به کسره پر خودلې شي تا دلالت کند بر حذف یا چې د حذف په د یا باندې دلالت کی لتفعلن کسرینه په پته لګی چې یا تل و نون ثقیله په خپل باندې در 6 محل مکسور باشد ما درته ویل پس پک زیونه کې په خپل مکسور وي و 6 محل همان است او دا شپک زیونه هغه دي کې در الف درمیت چې پکې الف راځي ما ته چې کم زیونه کې الف وړاندې تنازي دي زیونه کې په خپل باندې نون ثقیله سوي مکسور بوي و در باقی 8 محل مفتوح او نور پاتو زیونه کې په خپل باندې نون ثقیله مفتوح وي فتحه بوي و نون خفیفه در محلی کې الف باشد در نه یا ادمات طویله نون خفیفه په هغه ځای کې چې الف نه برازي شپږ صيغو کې به نون خفیفه ناراضي و در باقی محل بیا نور اتو زینو کې برازي و نون اعرابي بانون تاکید جمانه شود ما درته وی چې نون اعرابي بزي چې نون تاکید رالو بحث لام تاکید گردان تگوره بانون تاکید ثقیله در فعل مستقبل معروف نون تاکید ثقیله با 14 واړه صيغو کې راځي ليفعلن ليفعلان ليفعلن لتفعلن لتفعلان ليفعلنان لتفعلن لتفعلان لتفعلن لتفعلن لتفعلان لتفعلنان لافعلن لنفعلن بحث لام تاکید بانون تاکید ثقیله در فعل مستقبل مجهول از د مجهول گردان ليفعلن ليفعلان ليفعلن لتفعلن لتفعلان ليفعلنان لتفعلن لتفعلان لتفعلن لتفعلن لتفعلان لتفعلنان لأفعلن لنفعلن بحث لام تاکید بانون تاکید خفیفه در فعل مستقبل معروف نون تاکید اتو خفیفه با اتو صيغو کې راځي ليفعلن ليفعلن لتفعلن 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 لأفعلن لنفعلن الف صيغه نه لاړ بحث
لام تاکید بانون تاکید خفیفه در فعل مستقبل مجهول لیفعلن لیفعلن لتفعلن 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 لا تفعلن لافعلن لنفعلنا. نو دا خپل باندې نون ثقيله ما قبل حرکت وګوري بیا نون ثقيله وګوري چې په خپل څنګه دي او د نون خفیفات توسغو کې ما قبل حرکت وګوري په خپل خنون ساکن دي. دا د بحث لام تاکید بیان شو.